السلام علیکم کتون کو ماستر شاہ سوار ما دا وخت سو کتل شي د سفیق آباد پټ په چو کې یو مشهور زلوبه ولا نه دا غي خو دا ولا نه ما کوم چې دا به وړه په ساته باندې ډیر ځک مشهور دی نا غي سره خبره ترې کو چرته زایم مون سره اوسه السلام علیکم سلام اجي سر ډټون نو لمر د خپل نوم وایا زما حمید الله نوم حمید الله د څومره وخت نه د دې بازار کې تاسو روزګار وي دا څومره روزګار کې څومره وخت د بازار کې یره ما هو مخره بیکری کار کاو خو اوس دا مو ما چپ کار لیک بدل خپل کار به په کله نه وخت نه کوم ته یو دا اصلې مې کوم شو صحیح او ډېر مزیدار زلوبې د ستاسو د نورو دکاندارانو په نسبت باندې ستاسو زلوبې لږ نرمه مي او ډېر ستاسو په کوم مزیدار مي د دې و څه وجه ده د نورو خلکو د زلوبې دومره ښایسته او مزیدار نه دي د بیکری زلوبې چې دا د پر شې ستوري او زه هم نه دا تازه دي مو څه تازه مېدا برابر و ما دا اصلې دي نه تازه وري دي په دې خوښه لا چې پکې ته ما دې وجه خلک پوسې او راځي او زمان راځي څنګه هنر تاسو زده کړی چې ته وسومره وسومره یې راځي چې خو دا 45 سکه 35 سکه نه کاریګری مده به کوي کشمیریانو سره نه کار کا او بس هغه نه نه سپاو کوي دا کار نه پختلې دی اوس راځي کیدړه تم پکې راځي سای ته په څو په ځاوبې نه تاسو بری پټپات باندې ولاړې وې کوم پولیس راځي یا کوم افسران راځي هغه په تاسو څنګه نه نجی دا ټول مرګری دی او راځي او هیڅ مراته نه وي او هغه مرانه دا تاسو کوي بار بار چې له فاصله دا په ومنه څنګه وي بچو دا ته خو څنګه ول موږ ول پیس نه سره په سکول نه سره غره یو نم صحیح تاسو نو به تاسو په کورونو کې جوړول غواړي دا دې یاره پروژه کې په ډیر خلک شته کی ته بیا را پسې هغه دایا وړم راو چینی مرا پس لندر راوڑی اڑم را پس راوڑی وہی وسطا جی جان نہ بتے جوڑ کے صحیح کتون کو تبت سے پیغام اور کہ زمون گھر دیر خلق دی گوری دی مقابل میں سے بہنا ہوا کول مانے سے مسلا خصوصی پیغام نو بس دا تا زمونږ د لوبې دي او نو څه دا هم نه کوي او بس دا خلک موږ خوښي او ان شاء الله روزه مړه روانه ده په روزه کې زم ما گا پیا دې څو صحیح ډیر مننه کتون کو تاسو زمونږ د یو فوم رو خبرې واورې دي امید لرم چې تاسو ته دوی خبرې ډیر زیات خو چې یو یقیني خبره ده چې د لوبې ډیر مزیدار را کړي دای کی چکه کی وې سه دې مونږه روزانه د دینه د خپل ګورون د بار وړو او کدا د زما خو په خپل باندې د دې سره به به دې ډېر زیات په دې سم سپاس نو ما هولم د دې د سینې چې صاف ستر او بالکل تازه زلوبې په خیر روزانه په بیس باندې د دې سره ماستر شاه سوال نه اجازه تر کوي دې سلام علیکم.